toxic substances دی یا pathogenic substances دی هغه په دې طریقه باندې زمونږه سب پکېږي او د باډی نه سیفلی الیمینیټ کیږي. نو موږ وو چې د دې ټاکسیک سبسټانسو د پیکجنګ کار د باډی نه سیفلی د ایکسکریشن کار دا څوک کوي؟ دا زمونږه سا ګلجی باډیز دا کوي. نو که د هارمون موډیفیکیشنز کیږي که د پروټین موډیفیکیشنز کیږي که د سنتیسز نه بعد کوم موډیفیکیشنز پکاري که د ډیټاکسیفیکیشن نه بعد پیکجنګ پکاري که د نیورو ټرانسمیټر پیکجنګ پکار دی که د انزایم پکار دی نو دا ټول کار د چا دی؟ دا زمونږه سا د ګلجی باډیز دی. ښه دې ته وګورئ د دې نه زه تاسو ته ګلجی باډیز جوړوم د دې نه ورته اینډوپلازمیک ریټیکولم جوړوم جسټ ایکسپلینیټری پرپز لپاره چې دا په باډی کې کار څنګه کوي. لاول برته اینډوپلازمیک ریټیکولم جوړ کړم. یو خو چې تاسو ته دا کلیئر وي چې دا زمونږ سا داسې په دې طریقه باندې دی. ښه دې باندې بیا نه پوهېده هدایتونه بیا هم یو الله به پویا کوي بیا هم زه نه شمه. دلته وګورئ دا ما ډفرنټ سیسټرنې جوړې کړلې. صحیح ده په دې کې سیسټرن نامې جوړې کړلې بیا مې ټیوبیول جوړ کړل ویزیکل. دې که تاسو وګورئ نو په دې کې دا لیومن ما جوړ کړل دی. لیومن دا دی لیومن دا دا څه ده؟ لیومن دا او دا د یو بل دننه کنیکټیډ دی. دا انټر کنیکټیډ دی. دا څه دي؟ انټر کنیکټیډ دی. دا پوینټ کلیئر دی. دا ایکسټینډ کلاما د نیوکلیئر ممبرین نه د سیل ممبرین پورې د نیوکلیئر ممبرین نه سٹارټ وا د سیل ممبرین او دننه د یو بل سره انټر کنیکټیډ دا خبره شوله. صحیح ده. اوس دا ونی ستا د دې نر ته ګلجی باډی زم په دې سټرکچر باندې جوړوم خو چونکه دا سنگل دانو هغه شانته به مزیدار جوړ نشي او نو به فرکشن خو چست ایکسپلینیټری پرپز لپاره. یو دغه ما ته بل په کار دی. دا مارکر هم شته. دا اوس وګورئ دا ګلجی باډی شوې خو دا ګلجی باډی زما داسې جوړې کړې. دا نیوکلیس دا په دې طریقه باندې دلته پراته دي او دا هم داسې ټیبیولز دي داسې دا ایکسټینډ شوي دي داسې خو چونکې دا لږ په کنویکس او په کنکیو یا په سیسو ټرانس کې موږ جوړو نو دا داسې په دې پوینټ کلیئر اېستی پوه شوئ په دې خبره. اوس وګورئ کار څنګه کوي. کار څنګه کوي؟ دا اینډوپلازمیک ریټیکولم دی. دا ته ونیسه او دا اینډوپلازمیک ریټیکولم ونیسه. صحیح ده. دا په دواړو لاسو ونیسه. دا دومره ډېر خوله ووامه چې هغه یې پرې پوه شي لو بس دو خومره. دا اینډوپلازمیک ریټیکولم دی. دا ګلجی باډی ده او دا سیل ده. په دې ځای کې داسې انزایمز شته دی چې که فار اگزامپل دا مارکر موږ دلته موف کوو په دې کې موږ موډیفیکیشن کوو دا مارکر دلته ځي نو دا په دې ځای کې دا ډسټروی کوي. دی ګلجی باډیز ته زه دا مارکر لیږم د موډیفیکیشنز لپاره. دا مطلب رالی دا به زه سیفلی څنګه ترانسپورټ کوم. دا انزایمز چې کومه دي دا چې کومه دی دا زمونږ صدقه کوي. د انزایم به ورته به یو بل کس نه جوړ کړو. بلال تراشه د بلال دا کار دی چې د نور کار دی خدا دام ګوري چې که په دې ځای کې داسې پارټیکل راځي چې بار یا نشنایي نو دا بس ډایرک هغه ډسټروی کوي. دا چې که تا ته په دې فارم کې په دې ایریا کې میلاوېدو دا ته ډسټروی کوه. صحیح ده. نو د دې څه کار وشي؟ د دې څه دا کار وشي چې دا دلته فار اگزامپل په دې فارم کې باید انټر کوه. دا په دې فارم کې دا خفه کېږئ خو نه کنه دا به په دې فارم کې د انټر کوم. دا د دې موډیفیکیشن به بیا دلته کوم. دا به راځي دا د اینډوپلازمیک ریټیکولم ته انټر شو. صحیح ده. دا یو ته په دې ځای باندې انټر شو. دا ته اوس رواله بلال ان ته ډایرک کچ کوه کنه دا ځای لږ ونیسه چې دې نه لویږي. دا په دې ځای باندې انټر شو. فار اگزامپل دا مورته انټر شو. دا مورته انټر شو. صحیح ده. دا اوس که په دې کې داسې انزایم وي چې په دې پسې دا سر ور لګولی وو یا یې پسې دا بل ځای ور لګولی وو باقي موډیفیکیشن لپاره انزایم دلته وي نو لږ کار به دلته وشي که نه نو په دې کې به لټل موډیفیکیشن دلته وشي. فار اگزامپل په دې کې ما دا موډیفیکیشن وکړو په دې کې دننه چې دا ما انزایمز چې کومې وي دا دوانې په دې پسې دلته یو بل ته میلاو کړو. دا یې میلاو کړل خو دغه یې نه دی میلاو کړی دغه ورڅه کېده دلته. اوس دا سیفلی دلته ترانسپورټ کوي د دې نه چې دا بلال دا ډسټروی نه کړي په دې خبره پوه گئی. نو دا به څه کار وکړي؟ دا اوس ته ونیسه لږ سات. دا ته ونیسه اوس دې ته ته وګورئ دا داسې کار وشي. دا به اوس د دې نه راوځي خو دا چې راوځي نو بلال خو ورته رډي ولاړ دی چې بل لاسو ته داسې ونیسه دلته ډایرکټ ډسټروی کوه په کنچۍ باندې. نو دې څه داسې کار وشي؟ دا داسې شو او دا داسې شو.
دا چې کلر دی نه وځي نو د دې د میمبرین نه د دې سدا پیس دا ټوکړه رابېل شي. دا چې رابېل شي نو دا داسې شو. په دې کې اوس بلال ته پته لګي چې څه شی دي. دا خو د په مخ کې مونږ ورینټر کړل، دا خو بار و، دا پټ دا کار شوی. دا اوس په دې ځای باندې داسې را روان دی، دا را روان دی. بلال به پیټې کوچ ولې څه ورته ښکاري؟ دا چې کوم ویژیکل یا ټوکړه ده، دا چا ده؟ اینډوپلازمیک ریټیکولم. د دا پیژني د دې د وجه نه و چې دا خو خپل سړی دی روان دی. خیر لري چې خپل سړی دا اوس په کوم طرف انټر کیږي؟ په سه سپیس باندې. دا ما په سه سپیس باندې داسې انټر کړه چې دا کومه پردر دې سره راغلی وه، دا بردې نه بار پاتې شي. نو دا بردې یو سسترنې جوړې کړې، دې سره در دې سره اکسټرا سسترن نه به دې پسې جوړه شوه. جوړه شوه دا به زه دې ته اوس انټر کړم. دا اوس ونیسه دې ته به زه دا انټر کړم. دې ته چې کله زه دا انټر کړم دا نو اوس په دې کې دننه انزایمز دي. دا انزایم به اوس څه کوي؟ دا انزایم به اوس داسې کوي چې دا انزایم به دا بالپین د مارکر او دا دواړه میلاو کړي. دا چې میلاو کړو دا بیم رډي ولاړ دی. ته ولې ستړی شوې؟ چې رډي ودرېږه، دا ولاړ دی. اوس د دې نیم زه بچ کوم، دا ما پریکړه ایس کمپیور ټو دا غي پیکیجنګ ما دا لګ مزیدار وو. ځکه چې دا والا صحیح ده. اوس دې ته وګوره، پیک مې کوه صحیح ده. اوس دې دا دلته پروت دا به ورته څه ووایي؟ ولې اوس دا سم کېدلی شي؟ پاس خولې پېټ کېدلی شي، پېټي چړو ګلیسترول را یو دی کولی شي. د پېټي چړو ګلیسترول سره پر پاسه کاربوهایډریټ سرونه مې پېو لګول، هغه پې لګولی شي، ګلایکولې پېټ ګلایکو پروټین شي، کدا نیورو ټرانسمیټر نیورونان دا اوس پراته دي. په څه ټیم مطلب په کار رالې نو دا ریلیز شي ان د فارم اپ فیزیکل. دا میمبرین ته بیرته په دې خپل میمبرین پسې په سل میمبرین پسې په پاتې شي او دا بارته ریلیز شي. کدا ټرانسپورټ کیږي ان دا بار ته لاړ شي، مطلب ان د فارم اپ لایپیز انزایم پنکریاتیک لایپیز ال تلاړي. څومره چې هارمون جوړیږي، څومره چې ستاسو په باډي کې ماډیفیکیشن کیږي، د دې انیشیشن یوزولی په اینډوپلازمیک ریټیکولم کې کیږي او بیا کمپلیشن چرته کیږي او ماډیفیکیشن دا په ګالجی باډیز کې کیږي. د دې د وجه نه موږ وو چې اینډو سوري ګالجی باډیز یا ګالجی کمپلیکس کم دي نه دا پکې پیک کو کنه. موږ یار جپټونم چې کله یو بل ته لګونه پیک کوي کنه، داسې پیک کو نو اوس کدار چاله ورکوم فار اگزامپل کنه او نور څه پوهه کنه. اما سوچ کوي چې په دې کې به څه خبر بنی چې په دې کې مارک کړی. خیر لري نو دا پیکیجنګ د چا کار دی؟ دا اوس خدا بکټیریا راغلی او ډیسټروی شوی دا ام دای داسې پیک. ما تاسو ته ویل مینلی هلته ریزیډوال باډیز په فارم کې زموږ سره کې خو دلته دای پیک. د دې لپاره چې دا باډۍ نه دي چې په دې لار کې ورته څوک څه نه وي او مسلې ورته نه جوړېږي. نو زیاتره شیان زمونږ په باډۍ کې په کم سل کې جوړېږي نو هغه د ځان لپاره نه استعمالوي. د هغې ضرورت د هغې ټارګټ سایټ په بل ځای کې نو هلته د سیفلی ټرانسپورټ کېدو لپاره په انکیو فارم کې دا په دې خپل سل کې پکار دا چې پراتی او هلته چې دا کله پراتی نو دا د ادر انزایمز د ډسټرکټیو اکشنز نه الله تعالی پریوینټ کړی دي. او د دې ډسټرکټیو اکشنز نه په کومه طریقه باندې پریوینټ کړی دي؟ د ګالجی باډیز دا کوم میمبرین چې دی نه تاو دی نو دا ته داسې تاو کړی دی. او دا پروسیس چا ډسکور کړی او کامیلو ګالجی ډسکور کړی او د دې دا سټرکچر ځالته په دې باندې کار وشو. د فنکشن ټول ارسز موږ ته معلوم شو او دا موږ ته څه شی دی؟ دا میمبرین ارګانل دی او په خپل باندې دا چونکې د دې دغه نه دا پینچر کیږي اینډوپلازمیک ریټیکولم نه. نو دا میمبرین او د دې میمبرین او د دې اینډوپلازمیک ریټیکولم کمپوزیشن چې کومه ده کمپوزیشن دا سیم دی ځکه چې دا اغینه جوړیږي. پوینټ کلیئر دی؟ لګ لګ پی پوی شوي پورا پیزم نه پیګم صحیح نه.